حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمه الله د خپل نوم محمد او جلال الدین لقب عام عرف کې وته مولانا روم وای 604 هجری کې پیدا شوی په بلخ کې 504 هجری کې نسبن صدیقی دی د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه په اولاد کې دی او د والد صاحب نومي بهاءالدین ابن حسین بلخیو محمد خوارزم شاه المتوفى 617 هجری دا د مولانا خپل نیکو نو خپل نومي محمد دی لقب جلال الدین دی عرف کې په مولانا روم سے مشهور دی پیدا شوی په بلخ کې تاریخ پیدائش 6 ربیع الاول 604 اصل کې حضرت مولانا رحمه الله نسب چو حضرت سلطان ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه ترسیدو او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه اولاد کې وغه ان بلخی د خپل علاقه بلخ پرې خو او نیشاپور ته لاړو حضرت خواجه فرید الدین عطار رحمت الله علیه سره ملو شو ملاقات شو دغه وخت د مولانا عمر شپږ کال او پلار سره خواجه فرید الدین عطار رحمت الله علیه یو کتاب لیکل او دا غي نوم مسنوی اسرارنامه دا دغه مسنوی وا تبرکانی وتهدیه کو او د والد صاحب ته چې ستا دا بچي ډیر کامیاب معلومیږي او ډیر لوی سړی به ان قریب د نه جوړیږي نو د نه غافل کیږي یو وخت به د الله پاک ډیر لوی خدمت د دین والی او توفیق به ورکي او د په ټوله دنیا کې معروف ګرځيږي حضرت مولانا رحمه الله ابتدائی تعلیم د خپل پلار نه حاصل کړو د مولانا صاحب والد ګرامی قدر یو خپل خاص شاګرد او مرید مولانا برهان الدین د استاد مقرر کړو او مولانا رحمه الله داغه په تربیه کې او د نړیر کتابونه ویلو دا تل سکال په عمر کې واده شو او دغه کال باندې خپل پلار سره د نیشاپور نه قونیه تراغ بیا دل توسید والد صاحب وفات شو بیا د پلار د انتقال نه بعد 15 کال په عمر کې مولانا رحمت الله علیه د نور علم حاصلولو لپاره شام ته سفر وکړ سو وخت د حلب خار په مدرسه کې چې دا غینوم جلادیه او هغه کې اوسېدو او الشیخ کمال الدین بن عدیم رحمت الله علیه نه علم او فیض حاصلولو بیا وکاله پورې دمشق کې علوم حاصلول تمام مذاهبونه واقفو علم کلام علم فقه او اختلافیاتو کې مولانا تانوی رحمت الله علیه لیکي کلید مسنوی کې چې حضرت جلال الدین رومی صاحب تر ډیر لوی مهارت حاصلو او شوق یې مود ډیر فلسفه او حکمت او تصوف کې خود سوق نظیر نو شیخ بهاءالدین د انتقال نه بعد د مولانا استاد سید برهان الدین 9 کال پورې تصوف او د علم باطن تعلیم ورکړو دینه بعد د مولانا عمر تدریس کی او تعلیم کی تیر شو دا د مولانا رحمت الله علیه د ژوند ابتدایي حصہ پیدائش زلمه کېدل واده کول او د علم نه فراغت او تدریس په دې کې راغی د حضرت مولانا رحمت الله علیه د ژوندۍ دویم دور چې دی کې انقلاب راغلی دی په دې کې او شمس تبریز رحمت الله علیه سره ملاقات شوه دی شمس تبریز بارک رازی رحمه الله چې د تعلق د یو بل فرقې سره او د خاندان د اسماعیلیه لیکن الله پاک پر رحم کړو شمس تبریز خپل ابائی مذهب پرېخو او حضرت شمس تبریز رحمت الله علیه علوم حاصل کړو او بیا بیعتم کړو بابا کمال الدین جندی رحمت الله علیه سره او هغه به د تاجرانو غوندي وضاقت کې بګرځېدو خار کې سیل بیا کولو او باطینی توجه به د الله مخلوق ته کوله چې اصلاح وشي یو ځلې دعا وکړه چې یا الله څه خاص بنده راته ملو شي چې زما صحبت برداشت کی او زه د فیض غته حواله کما او د ارشاد منصب وته حواله بشارت وته شو چې روم ته لاړ شه التبستا مطلوب ملو شي مولانا رحمه الله طرف ته اشاره و نو حضرت شیخ شمس تبریز رحمه الله روان شو قونیت اورسید او الته یو دوریجو سرایوا مارکیټو ای کې پړاو واچولو دا غي د دروازې مخې ته چونترا وا ای کې غټ غټ خلک کې ناسي د سرداران مشران الته د مولانا جلال الدین رومی رحمه الله سره ملاقات شو د شیخ شمس تبریز او اکثر
بدی سره صحبت کېده. بعض علما وایي چې نه ملاقات داسې وشو چې حضرت شمس تبریز رحمه الله یو ځل راغې او جلال الدین رومي رحمه الله خو مدرسو عالمو درس یې کو چې درس یې کو نو کتابونه پراتو نو جلال الدین رومي رحمه الله مخې ته دا کتابونه در واغست او داسې طالب هغه ته ورغورځول. دا ولی ورغورځول دا غي باره کې داسې راځي چې حضرت شیخ شمس تبریز رحمه الله تاسو کو د مولانا روم رحمه الله نه چې دا څه شي نو شیخ شمس تبریز رحمه الله چې دا تاسو کو نو مولانا وی چې دا ملنګ دی په دې خبرو خو نه پیږي نو ته په دې نه پیږي نو هغه ښه دا کتابونه راواغشت او طالب ته ورغورځول. مولانا ډېر غوسه شو ورته وی دا دې څوک مې خفه کېږم راواغشته واپس د طالب نو دوړه ته سندله اوچکلک ورته دا دې څوک دا څه شی دی وایي ته په دې نه پوهېږې. دغه وخت کې مشهوره ده چې حضرت شیخ جلال الدین رومی رحمه الله دا شعر وی مولوی مولای روم هرگز نشد تا غلام شمس تبریزی نشد. مولانا روم با اس کله نشي تر سوچ د شمس تبریز رحمه الله غلامی دی نه کړی. بس دغه واقعي په د اثر وکړو او حضرت سره ملګرتیا شروع شو. وخت تېرېدو دا د دې د ملاقات ابتدایي واقعه وه. مولانا رحمت الله علیه د په دې ناسته کې ډېر انقلاب وموندلو او په زړه کې د الله د مینې سوز او اور داخل شو. درس تدریس واعظ او نصیحت او بیانات یې پرېښود او یو لحظه هم د شیخ شمس تبریز رحمه الله د صحبت نه جدا کېده. بس هغه سره به ناستو او دغه خبرې اترې دا به اورېدلې. تمام ښار کې یو شور جوړ شو چې دا ګوره سم د معلم خراب اوس بیان نه کوي درس نه کوي دا څنګه د دین خادم دی دا بل چې شور جوړ شو. شمس تبریز رحمه الله د فتنې د یری د وجه نه چې خلکو کې فتنه پیدا نشي لاړو او د نه جدا شو. دا جدایي مولانا نشو برداشت کولی. ډېر زیات غم ورته ورسېده. د خلکو چې کله دا سوچ راغی چې جلال الدین رومي رحمه الله شیخ شمس تبریز رحمه الله پسې خفه دی بېچینه دی نو دا خلک لاړل او شیخ شمس تبریز رحمه الله واپس راوستو. یو څو ورځې و بیا د چرته غیب شو او باوجود د تلاش نه د پته ونه لګیده. بعضې عالمانو لیکلي دي چې شیخ شمس تبریز رحمه الله چا شهید کو نو د شمس تبریز رحمه الله د غیبت غیر موجودګي مولانا ډېر بېچینه کړی. په دغه اضطراب کې یو ورځ د صلاح الدین نومي یو سړی و د هغه د دکان په خوا کې تېرېدو او هغه لګیو په خپل دکان کې کار کولو د چاندي دا ټکوله یو خاص انداز باندې مولانا باندې یو خاص حالت تعریف. صلاح الدین کار ونه درو او ډېر زیات اوراق ضایع شو. صلاح الدین دغلته ولاړو په ولاړو ټول دکان تقسیم کو د الله په نامه. جوش حق پې راغی د الله مینه او محبت مولانا سره ملګری شو او 9 کاله پورې د حضرت مولانا په صحبت کې پاتې شو. د ده په دې ناسته کې به مولانا ته ډېره تسلي میلاوې ده چې ورسره و. بالاخر 604 کې صلاح الدین وفات شو. داغه د وفات نه بعد مولانا روم رحمت الله علیه خپل مریدانو کې شیخ حسام الدین چلپی خپل ملګری جوړ کو او ترسو پورې چې ژوندی و هغه سره به د زړه محبت مینه ساتله ورته به تسلي ورکوله. مولانا روم د حسام الدین صاحب داسې ادب کولو لکه خلکو به کده پیر دی هغه هغه د مولانا رحمه الله مریدو. نو دغه حسام الدین چې حضرت شیخ جلال الدین رومی رحمه الله ته ډېر ګرانو د هغه په ترغیب باندې جلال الدین رومی رحمه الله مثنوي لیکلې ده. نورې خبرې به انشاءالله بیا وکړو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.